بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو هوم بایولوژي. نن ټاپک زما د 12م کلاس د بایولوژي نه دی او په دې کې نوې ټاپک دی ډیویژن اف هیومن سکلیټن، یعنی کم انسان چې دی د جسم کې چې کم هډوکي دي نه هغې ته موږ سکلیټن وایو. نو د دغه سکلیټن تقسیم په کومه طریقه باندې شوی دی او موږ دا ډانچه چې ده دا موږ څو قسمونو ته چې دی یعنی د هډوکي چې دی یو بل په کوم ترتیب باندې ورغلي دي. نو د هډوکو دا ترتیب چې دی دا څو قسمونه دي، په کومه طریقه باندې ورغلي، کم هډوکي دي، نو دا به نن موږ په دې ټاپک کې وایو. نو ټاپک زموږ سره مین ټاپک چې دی نه هغه دی ډیویژن اف هیومن سکلیټن، یعنی انساني جسم کومه ډانچه چې ده د دې تقسیم چې دی هغه څنګه شوی دی. نو کانسیسټ اف 206 بون. دا خبر یاد ساتئ چې زموږ سره انسان دی، که دا ښځه ده، که دا نارینه دی، که دا بوډا دی، که دا ځوان دی، د ده په جسم کې 206 هډوکي دي. دا خبره به تاسو د کلاس 3 4 نه شروع کړي، دا به تاسو د خپل مرګ پورې وایي، ځکه چې دا صرف او صرف 206 هډوکي دي. خو at the time of birth human have 350 bones. خو دا خبره یاد ساتئ کله چې ماشوم پیدا شي نو د جسم کې 350 هډوکي، دا داسې 350 هډوکي نه وي لکه څنګه چې په لویوالي باندې دا 350 هډوکي چې د دې مثال چې دی دا د کرچ وي، دا واړه هډوکي ډېر پاسته هډوکي د یو بل نه جدای. خو د وخت تېرېدو سره بیا چلو شي. after some weeks small bones fusion and reaches to 206 bones. دغه 350 هډوکي چې دي دا د وخت سره دا کلکېږي، ځکه چې جسم ته کیلشیم، پروټین وغیره دا څیزونه میلاویږي. نو د هغې سره زموږ د هډوکي چې دي دا ورسره کلکېږي. نه د هغه کلکوالي د وجې نه دا ډېر هډوکي چې دي دا یو بل ته چې دی ورشي، یعنی دا فیوز شي، د دې په منځ کې بانډ جوړ شي، د دې په منځ کې کنیکشن جوړ شي. نو دا 350 هډوکو نه رو چې دا 206 هډوکو ته راکوزي. 206 هډوکو ته ځکه راکوزېږي چې دا هډوکي کلک شي او ډېر واړه هډوکي یو بل ورشي، د هغې نه یو هډوکی جوړ شي. نو په اخر کې په ریزلټ کې دا خبره راشي چې دې نه صرف او صرف 206 هډوکي جوړ شي. ډیویژن دی، ډیویژن موږ په څه طریقه باندې کوو. نو سکلیټن از ډیوایډډ انټو ټو مین ډیویژن. دا یاد ساتئ ډانچه چې دا موږ دوه ځای تقسیمو. څنګه دوه ځای تقسیمو؟ لکه زموږ سره یو ډانچه چې دی هغه د دماغو نه زموږ د خېټې چې کوم چجي دي د دې پورې ده، او بیا زموږ د چجو نه لاندې والا زموږ د خپو د قټې ګوتې پورې چې کوم هډوکي دي نو دا زموږ سره بله حصه ده. نو اولنی سکلیټن چې زموږ سره دی په ډیویژن کې هغه زموږ سره ایکزیل سکلیټن دی. د پکچر ته تاسو څه کوي، په دې کې زموږ سره کوپړۍ ده، په دې کې زموږ چجي دي، په دې کې زموږ سره د ټوټو چې کوم هډوکي دي او زموږ چې کوم لاسونه دي په هغې چې کوم هډوکي دي نو دې ته موږ وایو ایکزیل سکلیټن. بیا دویمه اپنډیکولر سکلیټن دی. اپنډیکولر سکلیټن چې دی دې ته لا ډېر ټایم دی، د لیکچر به راشي، په دې به تاسو پوه شئ. اپنډیکولر سکلیټن چې دی هغه د ټوټو هډوکو نه لاندې والا د قټې ګوتې پورې چې کوم هډوکي دي نو دغه ډانچې ته موږ اپنډیکولر سکلیټن وایو. خو په دې کې به دې موږ راوالو ایکزیل سکلیټن، او د ایکزیل سکلیټن څخه حصه چې ده هغه په دې لیکچر کې زه تاسو ته ووایم. نو ایکزیل سکلیټن چې دی د سکلیټن ویچ لایز ان د سنټر از کالډ ایکزیل سکلیټن. کم سکلیټن یعنی هغه ډانچه د ډانچې هغه هډوکي چې هغه زموږ د جسم بالکل په منځ کې نه هغې ته موږ وایو ایکزیل سکلیټن. لکه زموږ سره کوپړۍ شوه، زموږ ریب کیج شو، دا بالکل منځ دی. زموږ چې کوم سپاینل کارډ دی نو دا بالکل منځ دی. نو دې قسم سکلیټن ته ویلی کېږي ایکزیل سکلیټن. او دا ایکزیل دا ټکی چې دی دا د ایکسس نه وتی دی، او ایکسس چې دی هغه موږ وایو سنټر ته. نو زموږ کوم سنټرل سکلیټن چې دی نو هغې ته موږ وایو ایکزیل سکلیټن. It is composed of skull. skull موږ کوپړۍ ته وایو. په ایکزیل سکلیټن یو کوپړۍ وي، ورټیبرل کالم کم د ملا هډوکي چې زموږ سره وي نو هغه پکې ریبس، او زموږ چې کومې چجي دي نو هغه چجي به وي. نو موږ به دې راوالو سکل یعنې کوپړۍ. سکل چې څنګه د دې هډوکي څنګه دي. نو اټ از کمپوزډ اف پیس. په دې کې چې دی زموږ پیس دی، پیس چې دی مطلب زموږ مخ دی، د مخ چې کوم هډوکي دي نو هغه په دې سکل کې راځي. ښه، نو پیس زموږ چې کوم مخ دی د دې چې کوم هډوکي دي نو دا په سکل کې راځي. کرینیم زموږ د کوپړۍ چې کوم له پاسنۍ حصه ده، کوم له پاسه سر ورته موږ وایو په کوپړۍ باندې چې له پاسه کوم سر زموږ دی د هډوکي نو دغې ته موږ کرینیم وایو. اینډ هایډ بون. هایډ بون چې دی زموږ چې کومه مرۍ ده، په دې مرۍ کې چې دا کم هډوکي دی نو دې ته موږ وایو هایډ بون. نو په سکل کې زموږ سره کم ځای راغی، په دې کې مخ راغی، د له پاسه ځای راغی ایر بون، او د غوږونو چې کوم هډوکي دي نه هغه به کې رالو. او هایډ بون په مرۍ چې کوم هډوکي دی نو دا هایډ بون چې دی دا به کې راغی. اټس فنکشن از ټو پروټیکټ د برین. او د دې مین کار چې دی دا څه دی؟ د دې مین کار چې دی دا د برین حفاظت دی. یعنی سکل چې کوم هډوکي دی نو دا د دې مین فنکشن چې دی هغه زموږ چې کوم دماغ دی، ځکه چې هغه ډېر حساس ارګن دی نو د هغې حفاظت دی. It is composed of 22 bones besides 16 bones of ears and 1 hide bone. اوس زموږ سره کوم سکل چې دی په دې کې چې کوم مضبوط هډوکي او کوم غټ هډوکي چې دي نو هغه په اصل کې 22 بونز دي.
په دې پکچر کې تاسو لیدای شئ دا نومونه ته ما لیکلي دا بیا موږ وروسته په تفصیل باندې وایو. په سکل کې مین هډوکي، مضبوط هډوکي، غټ هډوکي نه هغه دي 22 او د دې 22 نه علاوه شپږ هډوکي داسې دي چې هغه ډېر واړه دي، هغه زموږ دننه په غوږ کې او یو شپږ ورسره دغه که نو د 28 شو، یو ورسره د هایډ بون کا نو د هایډ بون چې دی دا زموږ په دې مرۍ کې چې کوم غټ هډوکی دی نو دې ته موږ وایو هایډ بون. اوس تاسو دې ټیبل ته تاسو وګورئ، دا ټیبل چې دی دا موږ درې کالمونو ته ډیوایډ کړلی. یو ځای کې موږ لیکلی سکل، په دې دویمه کې لیکلی انفیر بون او بیا لیکلی فیر بون. د سکل نه لاندې موږ لیکلی کرینیم بون. کرینیم بون مطلب دا دی د کوپړۍ چې کوم د پاسه سر دی زموږ د سر نو دا دې ته موږ کرینیم بون وایو. نو په دې کې اصل کې دا څو هډوکي دي؟ 8 هډوکي راوځای شوي. انفیر بون مطلب دا دی کم هډوکي چې د یو بل نه جدا جدا دي نو هغه کوم دي؟ پاکې یو فرنټال دی، یو اسیپیټال دی، یو سپونایډ دی او یو اتمایډ دی. نو په دې کرینیم کې ما وایو چې 8 هډوکي نو دا 4 هډوکي چې دي نو دا د یو بل نه چې دی بالکل دا جدا جدا دي. او باقي زموږ سره فیر بون دی. فیر بون مطلب دا دی کم هډوکي چې د یو بل له ورغلي نه پاکې زموږ سره پیریټال دی او بل ټیمپورل دی. بیا په سکل کې زموږ سره فیشیل بون دی، مطلب دا زموږ چې کوم مخ دی نو په دې کې چې کوم هډوکي دي انفیر بون پرې زموږ سره کوم دي په مخ کې چې کوم انفیر دي مطلب دا دی چې هغه بالکل جدا جدا پراته دي نو باقي یو منډیبل دی او یو وومر دی. بیا کوم فیر بون په مخ کې چې کوم هډوکي یو بل په جوړه کې ورغلي نه زموږ سره کم دی باقي یو مګزیلا دی، یو زایګومیټک دی، یو لیکریمال دی، یو نیزل دی، یو پیلاټین دی، یو انفیریور کونکا دی. دا به تاسو په بوک کې دا سټرکچر ورکړئ. که دې ډایګرام تاسو صحیح نه ښکاري په خپل بوک کې دا سټرکچر تاسو وګورئ نو تاسو ته پته ولګي چې د مګزیلا په دې کوپړۍ کې په دې مخ کې دا کم هډوکی دی، زایګومیټک کم دی، د تیر نشان به ته جوړ کړئ او نوم به ورته لیکلی نو د هغې نه به تاسو پوه شئ چې دا پلانکې هډوکی چې دی دا په کوم ځای کې پروت دی. بیا زموږ سره دی ایر بون، د غوږ چې کوم هډوکي دي نو هغه زموږ سره شپږ دي. دا فیر دي مطلب دا چې د یو بل له ورغلي نو په دې کې یو میلس دی، انکس دی او سټیپس دی. نو دا اوس کل او خو د دې پوهېدو دپاره سټرکچر چې دی هغه ضروري دی. که دا کم سټرکچر چې ما درکړي دی تاسو واضح نه ښکاري نو دا تاسو ځان سرچ کولی هم شئ، دا ستاسو په بوک کې به هم وي، دا تاسو پریکټیکل چې کله تاسو کوئ نو په هغې کې به هم وي. نو د دې پوهې لپاره ضروري دا ده چې تاسو دا سټرکچر چې تاسو وګورئ او تاسو وګورئ چې پلانکې هډوکی چې دی دا په کوم ځای کې پروت دی. نو تر دې پورې د سکل په باره کې مې درته ووایي او دا کوم ایکزل سکلېټن چې دی دا لا ختم نه دی او په دې پسې بیا چې کوم نورې سټرکچرې دي نو هغه انشاءالله زه به تاسو ته ډېر زر وکړم. په دې سکل پسې ورپسې په ایکزل سکلېټن چې کوم سټرکچر دی هغه زه تاسو ته وکړم نو تاسو چې دی بیا پوه شئ. پوه شوي نو ملګرو سره چې دی ضرور شیر کړئ. تھینک یو ډېر مننه.